Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to study a new lesson. So let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, today we are going to see the third lesson of your grade 8 English book, Unit 14, and this lesson is in your grade 8 English book, page 144 to 145. So open your books, turn to page 144. Let's start and finish the third lesson of grade 8 English book, Unit 14. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته بیا هم ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ښه اوسئ. نوی لوست لرو، پیل د سکتن تعالی په نامه باندې کوو. هغه بښونکی او مهربانه دی. د نن ورځې لوست مو دریم لوست د څوارلسم څپرکی ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمون دی. دغه لوست هم ستاسو د همدغه کتاب په 140 نه تر 145 پاڼو کې دی. تاسو مو کتابونه را خلاص کړئ، 140 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دریم لوست پیل کوو، پای ته یې ورسوو. But dear students, before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture. The previous lecture was Unit 14, Lesson 2, and there we have studied about 3 sections: vocabulary, listening, reading, and at the end you had a homework, so I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، دا به هم غوره وي چې مخکې له دې نه د نن ورځې لوست پیل کړو. تېر لوست ته به هم یوه کتنه وکړو. تېر لوست مو دوهم لوست د څوارلسم څپرکي ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمونو. هلته موږ 3 برخې د لوستلو لپاره درلودلې. vocabulary مو درلودله، لغاتو برخه. listening مو درلوده، د اورېدلو برخه. reading مو درلوده، د لوستلو برخه. په پای کې مو هم کورنۍ دنده درلودله. هیله مند یم چې هغه مو هم ترسره کړې وي. So now, my dear students, let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 14, Lesson 3, and here again we have 3 sections to study about them. The first section is conversation. The second section is grammar. The third section is writing, and at the end you have a homework. Your homework is very important. You should do your homework as I said before. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست به هم پیل کړو. د نن ورځې لوست مو بیا څوارلسم لوست، د څوارلسم څپرکي دریم لوست دی. البته دلته موږ 3 برخې بیا هم د لوستلو لپاره لرو، د تېر لوست په څېر. کنورسیشن لرو، خبرې اترې یا هم محاوره. یو ډېره مهمه او اړینه محاوره دلته لرو چې لولو یې. ګرامر لرو، ګرامر برخه پښویه برخه ده چې دلته پښویه لولو یعنې ګرامر لولو. رایټینګ هم لرو، د لیکلو برخه ده. پای کې تاسو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، لکه څنګه چې ما تېرو ځلو کې هم تاسو ته ویلي. So let's start our first section of our today's lecture, which is conversation. نو ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د نن ورځې د لوست لومړنۍ برخه ولولو. We are going to start conversation section with part A. At part A, read and practice. Practice the following conversation with your partner. موږ د خبرو اترو برخه یا هم د محاورې برخه د A له برخې څخه پیلوو. د A برخې کې تاسو ویلي چې ولولئ او تمرین یې کړئ. بیا تاسو ویلي practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره هم له خپل ملګري سره practice یعنې تمرین کړئ. دلته په خبرې اترې هم د 2 کسانو ترمنځ ترسره شوي دي. travel agent دی، travel agent د سفر مامور. هاشم چې نوم دی، د هاشم ترمنځ او د سفر د مامور ترمنځ د خبرې اترې چې شوي دي مهمې او اړینې دي. No, I'm going to read the conversation. So beside of reading, I'm going to translate this conversation, so you should listen carefully. Let's start from travel agent. He is going to ask a question. The travel agent asks a question: which province would you like to visit this summer? ګرانو زده کوونکو، دغه محاوره ستاسو لولم، ژباړم یې هم او پیلې له travel agent د سفر له مامور څخه کیږي. دی پوښتنه کوي which province would you like to visit this summer. دغه اوړی ته کوم ولایت خوښوي چې وینئ او هلته ورشئ. بیا هاشم ډایرکټ وایي بدخشان. بدخشان مې خوښیږي او بدخشان رښتیا هم ډېر ښکلی دی.
بیا travel agent بیا ورته وایي چې let's look at this brochure. It shows that is a green province with high mountains. It also has a long river. Travel agent یا هم د سفر مامور وایي چې راځئ چې د تبلیغ ورقه ته وګورو. بروشر چې دی هماغه د تبلیغ ورقه ده چې هلته تبلیغات لیکل شوي وي او تاسو ته یې هر ادارې ته چې ورشئ که شخصي وي تاسو ته هغه درکوي. بیا یې تاسو ته ویلي چې دغه د بدخشان ولایت چې دی یو زرغون ولایت دی او دغه بروشر دا په ګوته کوي چې یو زرغون ولایت دی، لوړ غرونه لري او اوږد سیند هم لري. بیا هاشم وایي I have heard of the high mountains. وایي ما د لوړو غرونو په اړه هم اورېدلی دي. بیا travel agent د دغه خبرې په اړه د هاشم وایي چې هندوکش mountains is the highest and the most famous mountain in بدخشان. دغه د سفر مامور ورته وایي چې د هندوکش غر په بدخشان کې تر ټولو لوړ غر دی او خورا مشهور هم دی د هندوکش غر. بیا هاشم پوښتنه کوي چې how high is it؟ وایي دا غر څومره لوړ دی، څومره هایټ لري یا لوړوالی لري. بیا travel agent ورته وایي چې it's about 7,485 meters high. Badakhshan is also famous for its azure. travel agent یعنی د سفر مامور ورته وایي چې د هندوکش غر چې دی شاوخوا 415 متره لوړوالی لري او بدخشان چې دی د خپلو لاجوردو لپاره هم ډیر مشهوره دی، آژر لاجورد. بیا هاشم بیرته ورنه پوښتنه کوي چې how long is it؟ او دغه بدخشان وایي څومره اوږد دی، پوښتنه کوي د دې البته دلته پوښتنه کوي د هندوکش د غر په اړه. how long is it؟ څومره اوږد دی دغه غر، یعنې څومره اوږد غځېدلی دی. بیا travel agent سفر مامور ورته وایي چې is about 600 kilometer long. وایي دا 600 کیلومتره اوږدوالی لري د هندوکش غر. نو په پای کې هاشم بیا وایي چې good ښه this means I can go mountain climbing. وایي دا په دې معنا ده چې زه کولی شم چې غرختنه هم وکړم. mountain climbing چې دی غرختلو ته وایي او دا هم خپله یو ورزش دی. So dear students, this was the A part of your conversation section. I read the conversation, I translate the conversation. So if you have any questions, I will answer your questions. Yeah. Omar Jan, please. Azure څه معنا لري؟ Okay. He asked me what's the meaning of azure. Azure means لاجورد. azure چې دی د بدخشان لاجورد ډیر مشهور دی، زموږ د هیواد هغه معدني توکی دی ده چې ټول افغانستان په مشهوره کړی په خاص ډول باندې بدخشان. نو azure عمرجانه لاجورد ته وایي، ترڅنګ نیلی آسمان ته هم وایي، نیلی رنګ ته هم وایي، لاجورد هم خپله نیلی رنګ لري. So let's go forward to the B section of your conversation section here in part A. Here is a question. Which provinces would you like to visit? Why? وایي ستاسو کوم ولایتونه خوښیږي چې ووینئ او ولې مو خوښیږي؟ تاسو باید دلیل وایي او دغه پوښتنه به هم ځوابوئ د خپل ذوق اړوند. So let's go forward. Here we have a grammar section. د پښو یې برخه لرو. At the first of a grammar section we have a table. The title of this table is Questions with How plus Adjectives. موږ د پښوی په برخه کې یو جدول لرو. دغه جدول عنوان دی پوښتنې له how څنګه یا څومره ورسره adjectives یعنی صفات، یعنی هغه پوښتنې چې how لري بیا صفت لري او بیا پوښتنه کوي. چې دلته پوښتنې هم راغلي دي. مثلا how high is the Hindukush mountain؟ how high، how چې دی هماغه WH questions دی، high چې دی adjective دی، نو how له adjective سره یو ځای راغلی. how high is the Hindukush mountain؟ د هندوکش غر څومره لوړ دی؟ بیا ځواب ورته وایي چې it is 7,485 meters high.
بله پوښتنه دا ده چې B, how big is Afghanistan? Here how plus big is adjective. So the answer is it is 647,500 kilometers square. سو پوښتنه دا ده چې څومره غټ دی یا لوی دی افغانستان، پراخ دی. دلته باید واید راغلی وای، خو بیا هم پوښتنه شوې نو بیگ صفت دی. هاو هم WH کوېسچن دی. ځواب دا دی چې 640,000 او 1500 کیلومتر مربع. افغانستان غټ دی یا لوی دی. How tall is Tahir? Tahir څومره لوړ دی. How plus tall. Tall is an adjective. So he is 150 centimeter tall. هغه 150 سانتیمتره لوړ دی. D بله پوښتنه ده چې how hot is Khost in summer? وایي د خوست ولایت په اوړي کې څومره ګرم دی. It goes up as high as 50 degrees Celsius or centigrade. وایي دا چې دی ګرمي لوړیږي 500 درجو ته د سلسیوس چې هماغه سانتیګریډ درجه ده د انځګري هغه هم د آب و هوا. بله پوښتنه دا ده چې how wide is your class? ستاسو ټولګی څومره پراخ دی. It is 4 meter wide. وایي 4 متره پراخ دی. بله پوښتنه دا ده چې how far is your province from Kabul? ستاسو ولایت له کابل نه څومره لرې دی. نو دلته how plus far دغه far لرېوالی خپله یو صفت دی. نو how له adjective سره راغلی. بیا په ځواب کې وایي چې is not far from Kabul. له کابل نه لرې نه دی. is about 220 کیلومتر 220 کیلومتره لرې دی. بله پوښتنه دا ده ګرانو زده کوونکو چې how long. دلته how plus adjective چې long دی یعنی اوږد دا صفت دی. how long is this room? دغه کوټه څومره اوږده ده. it is 4 meter long 4 متره اوږده ده. بله پوښتنه دا ده چې how fast is a deer? یوه غرنۍ هوسۍ څومره تیزه ده. it is as fast as a cheetah. دا وایي هماغومره تیزه ده د چیتا چې یوز پلنګ یا هم ببر او پړانګ موږ ورته وایي د هغه په سرعت باندې دا هم تیزه ده. اخرنۍ پوښتنه دا ده چې how far. How far is Mecca from Medina? مکې ښار له مدینې ښار څخه څومره لرې ده. how plus far. far is an adjective. it is 300 kilometer long. 300 متره اوږدوالی باندې لرې دی له مدینې څخه د مکې ښار. So my dear students, this was the grammar section table. Let's go forward to the A part of your grammar section. Here write questions for these answers. تاسو ته ویلي دغه پوښتنو لپاره تاسو پوښتنې ولیکئ. د دغه ځوابونو لپاره تاسو پوښتنې ولیکئ. 4 ځواب تاسو ته ورکړل شوي دي او پوښتنې یې پاتې دي. نو یوه ته زه پوښتنه جوړوم، نورې ته یې تاسو جوړې کوئ. فعالیت دی او اسانه دی او تاسو کولی شئ دا ترسره هم کوئ. لکه لومړۍ شمیره ده خانه خالي ده، پاتې پوښتنه نه ده پوښتل شوې، خو ځواب یې ورکړل شوی دی چې هندوکش is 7,485 meters high. وایي هندوکش چې دی 485 متره لوړ دی. نو پوښتنه حتما دا ده چې د هندوکش غر څومره لوړ دی. نو همدغه پوښتنه موږ لیکو how high. How high is the Hindukush mountain? د هندوکش غر څومره لوړ دی. دلته هم همغه how plus high چې how دی WH questions دی plus high چې هغه adjective دی صفت دی راغلی دی. نو ګرانو زده کوونکو د A برخه په همدې ډول باندې تاسو کار کوئ. B برخه کې بیا هم یو فعالیت دی تاسو ته ویلي in groups په ډله کې choose a place in your country. یو موقعیت یو ځای په خپل هیواد کې وټاکئ. بیا تاسو ته ویلي write down the distance همغه فاصلې تاسو ولیکئ. measurements, temperature. Members of your group can ask each other about the place using how plus adjective. Other members can answer. تاسو ته ویلي یو ځای به ټاکئ د خپل هیواد، هلته به فاصله او نور موارد به یې لیکئ. ټول هدف دا دی چې تاسو به هلته how plus adjective یعنې how سره له صفت سره کاروئ به او همغه جملې به هم جوړوئ. So dear students, this was our grammar section. Let's go forward to the writing section. Writing section is your homework. So the writing section here, look at the table, compare the 3 mosques, then choose one and write
a paragraph about it on your notebook. Do not forget to use the superlative form of the adjectives. تاسو ویلي چې دغه ټیبل دغه جدول ته وګورئ، بیا مقایسه کوئ دغه درې جملاتونه له یو بل سره، او بیا تاسو ویلي چې یو پاراګراف به هم تاسو لیکئ په خپله کتابچې کې، او تاسو به نه هیروئ چې هلته به سوپرلټیو یعنی اعلی درجه صفتونه به هلته کاروئ. نو جدول دی تاسو ته وایم، ګوره بلو ماسک چې نوم دی د جماعت، شاه فیصل ماسک په اسلام آباد کې دی، د عمر ابن الاس جماعت دی، ماسک دبل جماعت دی، درې جماعتونه دي. سیټي دی کوم ښار کې دی؟ اسلام آباد کې. بلو ماسک استانبول کې دی، او شاه فیصل ماسک په اسلام آباد کې دی، او کیرو کې د بل ابن الاس جماعت دی. ایریا یې هم مشخص شوی چې په دومره ساحه کې جوړ شوی، کپاسیټي ظرفیت هم مشخص شوی دی، منرونه هم مشخص شوی چې هر جماعت څومره منرونه لري. بلټ ان په کوم کال کې جوړ شوی دی، بلټ باید د چا لخوا جوړ شوی دی. ټول معلومات تاسو ته په دغه جدول کې درکړل شوي دي. نو تاسو به دغه جدول ستاسو کورنۍ دنده ده ګرانو زده کوونکو. This was our today's lecture. I wish you learned a lot from this lecture. And then your homework is this writing section. Here you should compare these three masks. ګرانو زده کوونکو کورنۍ دنده مو همدغه د لیکلو برخه ده. دغه درې جملتونه تاسو مقایسه کوئ، او هلته سوپرلټیو adjectives یعنی اعلی درجه صفتونه هم وکاروئ. نو تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کوم، تاسو په سکتن ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.